अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वजअलनाहुम अइम्मतन यहदून बिअम्रिना व अवहयना इलैहिम फ़अलल खैरात व इक़ामस सलाति व ईताअज़ ज़कात व कानू लना आबिदीन। वअन इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल अन्न रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल उमिरतु अन उक़ातिल अन्नास हत्ता यशहदू अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह व युक़ीमुस सलाता व युअतुज़ ज़कात फ़इज़ा फ़अलू ज़ालिका असमू मिन्नी दिमाअहुम व अमवालहुम इल्ला बिहक़्क़िल इस्लाम व हिसाबुहुम अलल्लाह। रवाहुल बुखारी। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ऑनलाइन मसाइल ज़कात कोर्स पंजम रज़े के ज़ता टोल हज़रात ता खुशमदीद बखैर रागले। नन बो मुंगा ज़कात पर हवाले सरा ज़कात पर सकरा काल पोराशी अगर हवाले सरा वो मसाइल और अहकाम जिक्र को दा खबर मखिम दास्त अर्ज करी दा ज़कात अदायगी अला वाजिब कीगी सकरे सड़े साहिब निसाब शी और गबन बे काल पोराशी गना पास ज़कात और कौन दा वाजिब दी गना मखी ज़कात वाजिबीगी ना दा खबर ता सुजैन के औसे तई सेरा काल सुकुम दा कुम काल शर्ता दा एतबार दा कमरी काल यानी उंगी चांद सुकुम दा ग काल हिसाब दा शमसी काल सुकुम दा ग हिसाब न दा शरीयत के सुकुम दा शरीयत अहकाम दार मदर कमरी हिसाब बने दा नो हर काल सुकुम दा कमरी काल सुकुम भी दी और शमसी पर काल के तकरीबन से 11 और फर्क रजी पर बके 10-11 तकरीबन नो शरीयत के हिसाब बकी की कमरी चंदी चांद पे एतबार सरा सुकुम दा माजरत चांद पे एतबार सरा सुकुम साल दा अगा एतबार दा शमसीना लिहाजा कई सड़े सुकुम दा अगा यकम शाबान बने साहिब निसाब शो मुशकल बल काल यकम शाबान पुराशी नुदाब ज़कात उरके दीवन ज़कात वाजिब शो। लिहाजा सदा ज़कात का लेट की उस दा वही सहरा जो मतलब दे मसलन रमज़ान के और कौम या बले मैश्ते के और कौम नदी के ढेर ज़्यादा मफासिद दी और नुकसानात थी। मसलन यो सड़ी सरा सुकुम दा यकम शाबान बने गसरा 50 लाख रुपए हुए और गई यकम शाबान पूरा शो नगो ज़कात और न को और ज़कात लेट को लग मतलब रमज़ान थे लेट को या सोरे से लेट को यकम शाबान नपस्त ग मतलब दे यो गाड़ा वाखस्तो 15 लाख रुपए बने अब कल दा ज़कात के दूसरा 35 लाख रुपए थी हलान की दीवन ज़कात वाजिब शो 50 लाख उदा 35 लाख ज़कात और कई अब 15 लाख ज़कात दी वरना कुरान के 15 लाख ज़कात हम बदीबानी वाजिब हो मुझे वाजिबाने से को मैस्ते के ज़कात वाजिब शी नो मग़ मैस्ते एतबार और कमरी मैस्ते एतबार उदा बाज़ खलक सुकुम दे बल्कि अक्सर खलक दो रमज़ान की ज़कात और कई यकम रमज़ान शुरू शुबह ज़कात और कई हलन के तास तमा अर्ज़ वकू सुदा ज़रूरी नहीं है रमज़ान की ज़कात और कई उस कलम तासु बने कुम मैस्ते के काल पुरशी मग़ मैस्ते के ज़कात और कौन दा ज़रूरी दी बाज़ खलक कोई ज़कात के रमज़ान के वो सवाब मिलेगी कि आगा भी वो दागवी दा टोली फजूल खबर दी बल्कि देखिए नुकसानात ढेर ज़्यादा थी यो सड़े मतलब दे शाबान के गबन काल पूरा शो अगा यो मैश ज़कात लेट कई सब पता लगी गई इंतकाल वशी ज़कात खुद ही बने पाते शो और बला खबर अदा कथंग तास तमाम साल दर को जो गम गाड़े वाखली बल से वाखली मतलब पैसे खुद न हुआ थे उस दा रमज़ान के और कई 50 लाख हमारे ज़कात वाजिब शे और रमज़ान से कल रखी कि 15 लाख 20 लाख 10 लाख उड़ाओ के और ज़्यादा 40 लाख या 35 लाख या 30 लाख ज़कात और कई हालांकि ज़कात हमारे 50 लाख को फर्ज शवे और नदी मतलब दे नुकसानात ढेर जाती और दीवा जबाने से कमी मैश्ते के ज़कात आसुबाने वाजिब शी अमागम मैश्ते के ज़कात और कौन दा ज़रूरी दी और बला खबर अदा था ज़कात पर अदा ज़रूरी कल काल पूरा शी
کال څه کله صاحب نصاب جوړ شي کنه نو غنه پس څه کله کال پوره کیږي هغه ټیم او کله کال پوره کیږي هغه ټیم دا صاحب نصاب وي نو دی باندې زکات حکم دا واجب ده. مثال کے طور پر یو سړی یکم شعبان باندې صاحب نصاب شو اور روان کال ته کله یکم شعبان راغلو غا صاحب نصاب دا دی باندې زکات اوس واجب ده. اوس کال په مینس کې کچې کمی بشي وشي نه غي اعتبار نشته نصاب نه کچې کم مال پاتې شنو غي مثلا یکم شعبان باندې یو کسره مطلب ده 5 लाख रुपए او بیا مثال کے طور پر کله محرم راغلو د پیسې سره کم شوي 1 लाख اور سره پاتې شوي 2 लाख اور سره پاتې شوي یا بالفعل نصاب نم کم شوي 35,000 30,000 اور سره پاتې شوي لیکن کله یو شعبان یکم شعبان پوره کیږي نو د سره بیا 5 लाख रुपए دي پورا دي نو دا اوس 5 लाख रुपए زکات ور کوي مینس کی کومه کمی بشي شوي دا اور غب اعتبار نه وي اگر چې نصاب نه کم والی پیسې پاتې نشي لیکن کله یو کال شروع کیږي غټم سړی صاحب نصاب دا کال ختميږي صاحب نصاب دا نو د زکات ور کوي. البته فقها لیکلي دي کچېره مینس کې مطلب یې که محرم باندې سره بالکل پیسې ختم شي نصاب نه کم نه بلکې بالکل ختم شي نو دې صورت کې وو اوس دا څه کله بیا د سره مطلب ده صاحب نے کله نصاب جوړیږي نو غنه به کار شماريږي مثلا محرم کې سره بالکل پیسې ختم شي او بیا کله جمادی الاولی شروع شو نو به صاحب نصاب جوړ شو نو اوس دی ولا کال به اوس جمادی الاولی نه شروع شو اوس کچره شعبان راځي نو شعبان باندې د کال نه پوره کیږي ولې د سره نصاب نه پیسې بالکل ختم شوی وي نو دا به اوس نوې حساب وي. او بل خبره دا ده څه کال کې څه کوم مینس کې کوم پیسې راشي کنه اضافي نو باندې بیل کال تریدان ضروري نه دي مثلا یکم شعبان باندې مطلب ده چا سره 3 लाख रुपए اوس کله رجب میں شروع شو اچانک د سره مطلب 2 लाख نور راغله نو کله یکم شعبان پوره کیږي یو مشته پس د سره 5 लाख रुपए دا به 5 लाख زکات ورکړي یو ورځ مخکې کا پیسې راشي کنه یو ورځ مخکې غبم زکات کې شماريږي او کشری کومي کمی راشي مثلا یکم شعبان باندې کال پوره کېدو د ورځ مخکې مطلب ده اصل یو کسر 5 लाख रुपए د ورځ مخکې 2 लाख रुपए ته نه خرج کې لاړ نو دا به 3 लाख زکات ورکړي ځکه 5 लाख ور زکات نشتا نو مطلب د ارز زیاده کال په مینس کې کومه کمی بشي راشي مطلب د اعتبار نشتا نو همدارنګه یو کسره سناوا مثال کے طور پر یکم شعبان بره او اوس شپږو میاشتو پس هغه دا سونا حکم دا چندی کې بدله ک سپین زره واخستو نو اوس دا بم مطلب دا چې کله یکم شعبان باندې سورا او اوس کله یکم شعبان رزین دا به زکات ور کوي دانسته چې دا خوشبک میاشتو پس ما سو چندی خستی دا اوس چندی باندې بلا کال طریقې پوره کېدن ضروری دي نه نقدی سونا چندی اور مال تجارت دو بسره یو بل سره ملول شي مطلب یو بل سره ملويږي دا چې مطلب دا چې مینس کال مینس کې یو نقدی په مال تجارت کې بدله کا یا سونا په چندی کې بدله کا چندی په سونا کې بدله کا نو اوس دې لپاره بیل نوې کال پوره کېدون ضروری نه دي بلکې چې کله شروع کال کې صاحب نصاب شو هغه باندې کله کال پوره کیږي نو دې زکات ورکړي. دا سلور شی نقدی سونا چندی او مال تجارت دا به یو بل سره ملويږي همدارنګه او دین علاوه حکم دی مثلا بھینس ولا گایش ولا غوانش ولا اوزیش ولا غو باندې به غو بل جنس ته کچې غو مینس کې راغله غو چا موزي واخسته چا غوانه واخسته نو غو پر به بیل کال پر کېدن حکم دا ضروری دی. اور بل خبره دا ده زکات کا یو سړی غواړي چې مخ کې ورکم کال سکه صاحب نصاب جوړ شي نه کال مخ پر کېدونه مخ کې هم ورکول شي کال نه وی پورا ورکول شي او پېشګي یعنی مخ کې سو کالو زکات هم مخ کې نه ورکول شي دا ځین کې تاسو وسته البته علی ورکول شي چې کله صاحب نصاب جوړ وي کله سره صاحب نصاب نه وی جوړ غ زکات ورکو نو د زکات اعتبار نشته دا وسه کله صاحب نصاب جوړيږي دوباره به د باندې زکات حکم دا واجب کیږي. او بل خبره ده س باز خلک حکم دا زکات نه بچ کېدو حلا کوي مثلا کایو کستا سره پیسې دي او کله کال پوره کیږي نو غدا چې کوي هغه پیسې کوم دا خپل خځه ته ورکی سورز خځه ته ورکی او به سورز بس نه به واپس را واخلي تاکي کال پوره نشي ما باندې زکات واجب نشي
یا همدارنګه بعض خلکو سره سناوي اوس کله کال پوره کېږي هغه خو څه کله پته ولګي چې کال پوره کېږي ما باندې زکات راځي نو هغه سونا خپل خاوند ته ورکړي سورې ورته ورکړي بیا ته نه واپس راوالي دا کال پوره نه شي نو ګوره داسې کېدنو سره خو به سړی زکات نه بچ شي خو داسې کون څه کوم دا ګناه ده دینه ځان بچ کون دا ډېر ضروري دي اور ولې زکات کوم دا ځان باندې بوج نه دی اخستن پکار زکات په وجه باندې خو مال کې برکت راځي زکات سړی وځي نو مال پاک شي مال کې نور برکت راشي نو کله چې مونږه حیله وکوم نو زکات نه خو کېدای شي مونږ ځان بچ کوم خو کېدای شي چې دیوله نقصانات ډېر وي او دیوله مطلب دا افت اور مصیبت کوم دا دین ډېر خطرناک وي نو دی وجه باندې دین ځان کوم دا ستن پکار دی او نور بل خبره و مسله دا کچری یو سړی دسه وو چې هغه باندې کله کال پورا شو او زکات اوس نور کړي زکات نور کړي دوی میاشتې ور باندې پاسه لاړې نو غنه مال سکوم دا غشو دا غا تنه هلاک شو خپل چاته نه پټ کړو یا ورو لګید اوس زیدو یا څه فتره غلو نو اوس په قحاله کړي چې بدی باندې زکات نشته دینه زکات ساقط شو اگر چې کال پورا شو زکات باندې واجب شو خو چون کې مال تنه هلاک شو نو دې باندې زکات نشته البته که یو سړی باندې کال پورا شو ونه به زکات نور کړي هغه نه پاس خپل باندې غ مال هلاک کړو سه خرج کړو سه واخستو سه بل سه وکړو نو په دې صورت کې به غنه باندې زکات ساقط کیږي نه زکات په غ باندې واجب ده زکات په غ ور کوي نو دې لپاره فقهاء کې هلاک په صورت کې خو سکه مال هلاک شروع شي نو دا خو زکات نشته خو استهلاک سکه سره په خپل باندې هلاک کې مال نو غو صورت کې حکم دا انسان باندې زکات واجب ده دا به ور کوي نو دا تاسو سره مختصرا حکم دا زکات باندې سکه کال پورا شي په حواله سره سم مسائل ذکر کو الله تعالی لازم ماته او تاسو ته په دې خبر باندې اون كون توفيق نصيب کی او متد دین فهم نصیب کی اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم